سوال کم صحافی کړو و چې دغه انداز ټیک نو هغه ډایرکټ وزیر دفاع سے مخاطب کو او سوال هغه د شو چې کم د یو سل اتلس ارب روپو دغه منصوبه ده په هغه کې تاسو څومره کمیشن ملاو شوی دی یا تاسو په هغه کې څومره حصہ وا په دغه باندې خبرې کوو چې صحافی ته سوال کولو حق حاصل دی خو زه وایم که دغه نه مخکې موږ را پروسه ټک سے چې کوم انداز کې هغه نه پوښتنه شوې ده بیا هغه څنګه جواب ورکړی دی زه غواړم چې موږ اول دا واورو هغې نه بعد به تاسو په دغه باندې ښه رای ورکړئ پولیس خټک صاحب جواب سو هغه اورو آپ کو کتنا ملا ہے آپ زبان اچھے استعمال کرو دیکھیں نہ 118 ارب ہے اگر سنیں اگر پاکستان میں کوئی ثابت کر لے کہ پرویز خٹک کے گھر میں حرام جائے تو مجھے گولیاں مار دو میں نہ وہ چور ہوں تو آپ خود چور ہوں گے جو ان پہ الزام لگاتے ہیں ایسا الزام لگا نہ لگائیں آپ بھی کمیشن لے کر آئیں کہیں سے آپ کو کتنے سے ملے ہیں مجھے یہ بات کرنے کو اب سیکھیں تمیز ہمارا اصلی کاسٹ اسٹرکچر کا جو ہے وہ صرف ان سے کم ہے پھر اس کے علاوہ ہمارے پاس فیڈنگ روٹس ہے جو تقریباً 60-65 کلو میٹر ہے وہ اس پہ تقریباً 200-250 بس اسٹاپس بنی ہیں جو ایکسٹرا خرچہ ہے اس روڈس کا تو انہوں نے یہ ٹرک کیا ہے کہ صرف روٹ بتایا ہے اگر انہوں نے سڑک بنائی انہوں نے سروس روڈ بنائے اس کو الگ فائلز میں رکھا تو وہ ہر فائلوں میں گڑبڑ کرتے ہیں ایک کاغذ میں کچھ لکھتے دوسرے میں ہمارا صاف ستھرا نظام ہے اور تقریباً 2 ارب روپے کی ہم نے چمکنی میں زمین خریدی تو یہ سب ملا کر یہ 60 ارب بنتے ہیں اور اگر یہ کہتے ہیں 150 ارب تو آئے آپ سب بیٹھے ہیں یہ آئے میں چیلنج کرتا ہوں ایک ایک چیز کا حساب دیتا ہوں کہ ہمارا جو اگر وہ بسیں خریدتے وہ اگر اس طرح یہ سارا اس طرح کمرشل پلازا بناتے اور اگر یہ سروس روڈز اور یہ ڈرین سے سارا حساب کر لے تو ہمارا حساب ان سے کم ہے تو جھوٹے کا منہ ہمیشہ کالا ہوتا ہے میرے خلاف انہوں نے پروپیگنڈا کیا کہ پشاور کو تباہ کر دیا اب عوام سے میں پوچھا سارے خوش ہے ټول خلک خوشاله دي خو صحافی ته وی چې تاسو سمره کمیشن اغستر چې ته معنا دغه تپوس کې او تا پیسې اغستری زکه دی خو ولاړې او دی خو راغله تم کمیشن اخلي خلکو نه پیسې اخلي زکه معنا سوال کې لګي ګور عرفان صاحب ډیر سینیا صحافی عبدالرحمن صاحب دا سوال وکړه تاسو را سوال په انداز باندې بالکل ویلې شې چې نو پکار د سینو پکار لګ نرم کې دی شو سخت کې دی شو یا د سه الفاظ نو پکار خو پرویز خټک صاحب آیا جواب ټیک ورک اغه انداز صحیح هو اغه خدا غې نه شل قدم نور مخ کې لاړه اغه خو نور هم دا شیز چې کوم دی سه جیب الفاظ استعمال شو چې مونږ هم سوچ کو چې وی چلو کو وی نه چلو لکه تاسو د سه خبره کوي چې کوم صحافی تاسو نه سوال کوي تاسو بیا دا اغه په کیریر باندې الزام لگاوي چې ته داخل کو نه پیسې اخلي تا تا خلکو پیسې درکړي زکات معنا سوال کې لګي تاسو چې کله خلکو ته وایې چې لاړ شه د نولي نه تپوسو کې لاړ شه د ان پی نه تپوسو کې لاړ شه په پټه تپوسو کې نو هغه تاسو نه هم تپوس کولی شي تاسو بالکل انډسپنسیبل خو نه یې کنه تاسو هم ریپلیس کې دی شه نو خټک صاحب ظاهري خبره ده هغه دا وایي چې زما دا پروجیکټ بالکل کلیئر دی بالکل خبره ده کلیئر دی لره کې دا سټی آرډر تاسو چې کوم اغستې رې تحقیقات به شي پته بولېږي تاسو هم کلیئر مونږ هم کلیئر دوباره سوال نشي کولې خو تاسو بار بار د سټی آرډر په شا باندې ځان پټوي لګې تاسو دا وینا کړې وا چې کله افتتاح وشي په 14 اگست باندې عمران خان صاحب راغې نو ټول پته مو چې اوس به تحقیقات تیږي تاسو بیا وې چې نه دا خو لا پوره نه دی تاسو په خپل په دغه پروګرام کې صوبای حکومت ترجمان کرنل بنگش صاحب دا عمرل چې آو پروجیکټ پورا نه دی پروجیکټ به موږ دسمبر پوره پورا کوو بیا به موږ تکي کاتم وکړو دسمبر هم تیر شو دا جنوري راغې جنوري هم ختمې دوه والا دا کله به دا پروجیکټ پورا کیږي پروجیکټ نه پورا کیږي لګیا دی او پروجیکټ نه پورا کیږي نو حکومت هم دغه پشا باندې پټیږي بار بار هم دا خبره کوي چې دا پوره شي تحقیقات به وکړو تاسو موږ تشپګ میاشتې یاد کړې وې درې کالونه زیات تر اوسه پورې دا پوره شو